جناب هاشمی صاحب، شما قبلا گفتین که این کمیسیون جدید هم در یک آزمون بسیار کلان است، یا به سرنوشت کمیسیون سابقه گرفتار خواهد شد اگر شفاف عمل نکنه، و اگر نه یک آزمون بزرگ است که اگر کامیاب شدن خود اعتماد دوباره مردم بر دموکراسی و انتخابات زنده خود کردن. لیکن توقعتان چیست؟ این کمیسیون به ترتیبی که انتخاب شدم امی 18 نفر برای از یا رای دادم. قبلا مزباسب گفت که خب اینا کسایی که توسط امی 18 نفر و یا شاید با معاملی امی 18 نفر عضو کمیسیون انتخاب شدن، مثلا در تفتیش اسناد ای اشخاص اقدام لازم خواهد کردن یا نه؟ این توقع چقدر واقع بینانه است که یا شفاف عمل کنند؟ یکی خب قبلا بسیار مشکل است کادم نظر بده، اما الله را از چی میشناسی؟ از نشانه و دلایل. وقتی که میشناسی هم فرصت اینا دارن که به مردم عزیز افغانستان خود ثابت بسازن، هم چالش ها دمرایشون است. اگر از فرصت استفاده کنن میتونن که چالش ها را خنثی کنن، راه حل برش جور کنن، بالاخره یک چیزی به مردم عزیز بکشن که هم ملت از اینا راضی باشه، هم مردم از اینا راضی باشه. اما اگر از فرصت استفاده نکنن، تحت تاثیر زر و زور و ظلم برن، در اون صورت باز اینا ناکام میمونن. مثلا یک اعتماد از دسترسی مردم پلان بسازن که چطور ما زنده کنیم. اعتماد مردم خب بالکل رفته از دست، این را باید زنده کنن. دو، هماهنگی قبلا در بین خود کمیسیون انتخابات هم نبود، باز در بین کمیسیون شکایات هم نبود، باز اردو در بین ارتباطات کاری که داشتن هماهنگ نبودن، یکی دیگه تابع نبودن. آلیا چطور در بین خود 7 نفر کمیسیون انتخابات است یک هماهنگی آمتام، یک مدیریت اساسی برای خود جور میکنن. بعد از یک شکایات آزل قیاس در بین با چطور روابط کاری با کمیسیون شکایات جور میکنن 12 نفر که هماهنگ باید باشن، که راستیام که حداقل آرای کابل کپتالشون نظر بدلی این را ثابت کنن. 14 ولایت دیگه که مونده اونها را چی تصمیم برازی بگیرن، این بحث از ایناست. دیگه برخورد سلیقه‌ای نکنن، مثل که اینا سلیقه‌ای برخورد کردن، تحت تاثیر رفتن، فکر نیست. اینا کمیسیون شکایات ابطالش اعلام کرد، پس تحت تاثیر حکومت رفت، پس کش که پیش ملت یک قسم دیگه وار آمد. یعنی برخورد سلیقه‌ای نشه. دیگه به عمل ثابت کردن به مردم، به زبان و به شعار نگن، شعارگونه به مردم عمل نکنن که ما این کار میکنیم. ایران این سوال ما بخوایم طور دیگه خیلی مطرح کنم. حکومت طی فرمان آیا کمیسیونی را نساخت که تابع حکومت باشه، حکومت و ای کاندیدا بتانن اعمال نفوذ کنن؟ فرمان طوری بود که باید کاندیدا که خود رئیس جمهور هم جزی از واس و طبعا نفوذ هم داره، به این ترتیب یک فرمان صادر شد و به این ترتیب و مکانیزم انتخاب از یا ترتیب شد که خود به خود تحت تاثیر از یاست. پس سری حکومت یعنی چگونه اعتماد داره وجود داره که انتخابات درست صورت بگیره؟ شما ببینین گیمای سیاسی روان است در افغانستان زیاد. گیم سیاسی رو به این عنوان براتون میگم که ما ای کاش گیمای سیاسی رو به ارتباط منافع اولای کشور کار کنیم، نه منافع شخصی. ما قبلا امی کسایی بودن، امی کسایی که 18 نفر رئیس جمهور، شما از اینا بسنجید با یکی دیگه چقدر اختلافات داشتن در منافع عمومی کشور. اما امروز که منافع شخصی مطرح میشه که خود نامزد میکنن، معاون خود کسر من یک تادی روز رقیب بودن 100%. این تو رقیبی که اصلا بالکل آشتی ناپذیر بودن، اما منافع شخصیشون که آمد ملی را زیر پای کردن. در اینجا یک نکته امیدوار هستم که حکومت حاضر قیاس اگر گیم بازی میکنن 50% منافع شخصی رو در بر بگیرن یا ارکمش 50% منافع ملی رو در بر بگیرن. جهان دنیا هم رقابت دارن. اگر منافع ملی رو در نظر بگیرن و این حرف درست باشه که اسنادشون درست نیست، خب باز ما امیر میگم شما گیم سیاسی باید توقع کنیم. شما گیم سیاسی یعنی چرا رای دیگه باید سنجیده شود؟ از یا چرا کسایی که مداخله کردن، حکومت سابقه مداخله را داره و خود کمیسیونایی را میگفتن که مداخله میکرد حکومت، تقلب و این چیزا خب عادت به بحث و گپ دادن نیست. چرا سرش اعتماد شما؟ حکومت که قسم سابقه داره، کاندیدایی که هم قسم سابقه تقلب و مداخله و اعمال فشار و نفوذ دارن، چرا سرش اعتماد کنیم بار دیگه که باز با قسم انتخابات
انتشار شده. شما این بار نظر حکومت سعی کنین چی گیم سیاسی بازی میکنه. دیگر بار خودشون کمیته گزینش میباشن انتخاب میکنن. این بار بدوش امی کسایی که نامزد ریاست جمهوری هستن 18 نفر اینا رو میگه شما معرفی کنن و نهادهای مدنی رو میگه شما معرفی کنین، اعضا رو میگه شما معرفی کنین برای ما. وقتی که معرفی کردن آل حکومت میگه که ما ایتی دست نداریم، در حالی که شما ببینین شک نیست که در 12 نفر 14 نفر با دو دالنشاه یک تیادش احترام برش که واقعا لیاقت و دانش و مهارت کاری دارن، تجربه کاری دارن، به خدا تعدادش از نام خانم کردن نمیتونن. پس چطور تنظیم رو معرفی میکنه در اونجا و بالاخره در اونجا 18 نفر چطور باز گیم بازی میشه که شما با نفر مرا بتونه که خوب است یا نیست، تجربه داره نداره، شما با نفر من. پس حکومت که انتخابات شفاف عادلانه بخواه، یک مملکت یا یک کشور که بالاخره گیم بازی شود، خودت به نفر من به نفر تو و نفرم به اساس لیاقت، دانش، تجربه کاری قطعا نرفته، پس فردا چطور اول یاره میتونیم که انتخابات ریاست جمهوری از تنظیم خود تیر شود؟ میگن که ما قسم میتیم از تنظیم تیر میشه. آیا امیره کدام وجدان سلیم باور میکنه که در اونجا بره و از تنظیم خود تیر شود؟ ما دیدیم از جانیای وطن دفاع میشده اینجا. شما حرکات های مدنی چندین تا را گرفتار کردن، کابل به بحران رفته بود، ولایت‌ها 7 ولایت سقوط کرده بود اونجا میان. پس وقتی که در اون حالت تیر نمیشن، در این حالت که در قدرت هم باشه و تمام اختیارات هم پیش باشه، چطور تیر میشه؟ معاله عرض سوال من دیست که اگر واقعا اینا گیم بازی در بین خود نمیکنن، گیم هم که بازی کنن به خاطر منافع اولای کشور بازی کنن، در اون صورت ما میتونیم موفق. ورنه یک گیمی بودن که اگر فرصتا را یا به خاطر خدا، به خاطر که قرآن که سوگند کردن صادقانه کار کنن، زیر تاثیر زور، زر و حکومت نرن، اخلاصمندانه فیصله کنن، بگن اگر 2 روز باشم صادقانه کار میکنم، اگه نباشم نمیکنم، در این صورت موفق میشن. ورنه خدا این ناخواسته اذیت کنه. خدای دی وکي چې زمون کمشنران او د نوي کمیسیون او ټول کسان چې لاس لري د کاندیدانو پورې د وجدان په حکم د قانون سره سم دغه پروسه په شفاف توګه مخته وځي. لیکن د قوانین ځکه جوړیږي چې په افرادو باندې اعتماد نه کیږي چې دوی به حتما ښه کار کوي. قوانین هم دې دپاره جوړ شوي دي، سیستمونه هم دې دپاره جوړ شوي دي چې څوک بد نیت لري او که ښه نیت لري هغه مجبور چې ښه عمل وکړي. اوس که دغونه توطیې روانې وي او دغه اقدامات شک پیدا شو چې شاید کمشنران د دې اسناد مسترد کړي او کمیسیونونه عزل کیږي، نو بیا خو اعتماد نشته دی. نو چې اعتماد نشته څه باید وشي چې انتخابات سم. اوس که په دې کمیسیونو شي خو باور نشته دی، نو چاره څه ده؟ انتخابات ونشي، وځنډول شي، بله څه قصه وشي، څه باید وشي؟ زما په باور متاسفانه چې د افغانستان ټول سیستم او ټول نظام د مافیا په لاس کې دی او دغه مافیا د یوازې په حکومت کې بل په ټولو نهادونو کې موجود دی. ډېر ښه اشاره شوي صاحب ورته وکړه او ټول ملګري په دې باندې پوهېږي او خلک هم په دې باندې پوهېږي چې دغه کمشنران په کوم توافق کمشنران شول او هغه سیاسي احزاب چې هغه کاندیدان ورکړی و څنګه هغوی نمایندان شول. ما ته چې زه یو غیر حزبي او غیر سیاسي او غیر سړی یعنې تاسو به واورئ کې د 50 ټلیفونونه به ډېر راغلي د ریکومنډیشن د سفارش. نو که نظام دغسې خپله طرف په دغه مافیا کې شریک دی، خپله نظام په دغه مافیا کې شریک دی، زه ټولو ته په احترام سره 18 کاندیدانو ته، لیکن تاسې وګورئ لکه چې هاشمي صاحب ویل دوی هغسې ټیمونه جوړ کړي دي چې پخوا د فکر او د نظریاتو اختلاف هغوی سره درلود. د دې په خاطر چې دوی څنګه دغه انتخابات وګټي، دغه اجنډا د ټیم لاړ قرباني شو د دغه توافقاتو په خاطر. اوس یعنې دلته تاسې خپله فکر کولی شئ چې ملي ګټې، ملي منافع اجنډا اصلا مطرح نه دی. نو اتمر صاحب دا نو یقیني ده چې موږ یو غیر شفاف
د تقلب نه ډک او د مداخلو نه ډک انتخابات په مخ کې لرو. زه ډېر که داسې وي ولې موږ ورشو رای ورکړو؟ خبره دلته ده، ګوري ډېر بد شهرت موږ د انتخاباتو تجربه کړه. د کرزي صاحب د انتخاباتو را دویم انتخابات خراب انتخاباتو، او زه په دې باور بد یم چې راتلونکي انتخابات به د دویم انتخاباتو نه هم خراب وي، د تقلب نه به هم ډک وي. ولې خلک ورشي؟ بیا خو نخښه دا ده چې خلکو ته ووایو چې تاسو وګورئ په دغه تاسو په رایو باندې په 2014 کال کې آیا دغه حکومت واقعا د انتخاباتو نه راغی؟ خو دې باندې ټول موږ خبر یو. اوس دا خو د خلکو ذهنیت ته توهین دی. او په انګلیسي کې متل دی، وایي تاسې زما ذکاوت ته کنځلې کوئ. یعنې موږ دومره پسونه او احمقان نه یو چې پوه شو یو پروسه ټول د تقلبو، د تخلفو، د مافیاو، د دسیسو نه ډک دی. بیا هم موږ لاړ شو اول ته رای ورکړو. صحیح دی چې دا خبره په پرنسیپ کې غلط دی، لیکن چې تاسې ګورئ چې دغه د لوبې قواعد هیڅوک نه مراعتوي، نو بیا موږ بې عقل یو چې لاړ او رای ورکړو. نو څه باید وشي؟ یقینا چې رای نه ورکوو چې خلک ګوري، زما مطلب داسې دی چې خلک په دې مطمئن نشي چې واقعا د دوی رای ټاکونکی دی. د خلکو دپاره به دا ډېر ګران وي چې دوی لاړ شي رای ته او صندوقونو کې رای واچوي. درست. مصباح صاحب، په حقوقي لحاظ خلک څنګه تصمیم ونیسي؟ که رای ورکوم فایده نه لري، مخکې نه هر څه جوړ شوي دي، تقلب وجود لري او د حکومتي امکاناتو نه استفاده کیږي، اعمال د نفوذ کیږي مختلف. او که رای نه ورکوم خو نو بالاخره خو انتخابات باید وشي، یا خو دا ده چې بیخي انتخابات نه کوو خو بحث. خلکو ته څه لار پاتې ده؟ خلک څه وکړي؟ ښه، خلک خو غریبان اسیران دي، په کلونه خلک اسیران دي، هیڅ نه له واکه نه کیږي. خو لږ د دوی هم د خدای له دې قهر نه وډار شي ذاتي. موږ که هر څه نیوکې نیسو د اصلاح لپاره، ولې بیا چې سلیقوي برخورد کېږي واقعا دا ډېر دردونکی ده. خصوصا دغه لړۍ د دې کمیشنرانو چې موږ ولیدله، موږ غږ اوچت کړه چې یو اصلاحات به راځي او هدف مو دا و چې هغه شفافیت تضمین شي، استقلالیت د نهادونو ستونزمن نشي، او ترڅنګ عادلانه والی په نظر کې ونیسي، ځکه دا یو اساسي حق ده او دا د موږ لپاره یو امید ده د راتلونکو لپاره. ولې متاسفانه چې بیا هم سلیقوي برخوردونه وشول، مخ ته لاړل. څه لاره د حل ده چې خلک اعتماد پیدا کړي، فقط قانون مطابق د مخ ته لاړ شي. اوس ګورئ، قانون په شکلي لحاظ باندې ستونزه لري، دې کې هېڅ شک نشته ده. دا د کاندیدانو ستاسو خبره نیسم. که زه شک لرم چې دغه اوس اوس که دا خبره سپینه نشي، نو خو په د 1800 کاندیدانو زه شک لرم چې د دې اسناد درست نه دي. دا وړ سړی نه دی د ریاست جمهوریت لپاره، لیکن دلته ولاړ دی انتخاباتو کې. نو زه خپل ځان ته څنګه اجازه ورکړم چې ورشم؟ قانون باندې نو څنګه عمل وشي؟ کله چې هغه څوک چې سیالیو ته ولاړ دی هغه قانون سره سم نه دی، نو دا نور پاتې کارونه څنګه قانون سره سم وشي؟ ګورئ، دغه د انتخاباتو نظام چې کوم ده، چې اساسي 156 ماده د اساسي قانون کې راغلي، بیا 109 ماده کې ورته قانون د انتخاباتو جوړ کړی، طرز العملونه دي، مثلا دا ټولې خبرې دا د همدې لپاره چې ما او تا ته اطمینان راکړي چې دغه شرایط په نظر کې نیول شوي دي، یا دغه 4-5 عمده مرحلې د انتخاباتو لپاره له ثبت نام نه نیولې د اعلان تر نتایجو پورې، د کاندیداتورۍ پورې، دا ټولو پورې، دا ټول د قانون سره یو سان ته روان دي. که چېرته داسې نه شي نو دلته عادلانه والی په نظر کې نه نیول شوی، بیا هېڅ فایده نه کوي. د دغو کاندیدانو په هکله شفاف تصمیم، دا د کمیسیون مکلفیت ده، خو ناظر نهادونه، رسنۍ او په خپله دوی هم مکلفیت لري چې په دې باندې خلکو ته اطمینان ورکړي. ګورئ، بې اعتمادي یو بې طرفه مرجع بله، ګرچې قانون خو د شکایتو کمیسیون ورته ټاکلی دی، لیکن په دې نوي فرمان کې شکایتو کمیسیون صلاحیتونه هم لږ شوي دي او د دوی خپل کمیسیون دی. نو یو بله بې طرفه مرجع دا لره نه ده چې هغه وټاکل شي او
حد اقل دغه د کاندیدانو اسناد او شرایط متعلق وګوري. ښه بېطرفه مرجع اوس شته دي دغه مدني ټولنه چې په انتخاباتو په څانګه کې کار کوي دوی مهمه دا ده چې دغه معلومه کړي چې آیا په قانون مطابق روان دي که نه دي روان. مثلا د منګه اتحادیه د اندې لپاره شتون لري دا په عدلیه وزارت کې راجستر شوی نهاد ده. موږ کولی شو چې دغه لړۍ تر څارنې لاندې ونیسو او موږ ته دوی مجبور دي چې د لاسرسي ته د قانون د اطلاعاتو د قانون پر اساس باندې کوي دا موږ کوو. کمشنرانو پسې یو که دغه شپږ شرطه چې په 12مه ماده د انتخاباتو په قانون کې نه لرل موږ ګرچې اوس هم مشروعیت نه ورکوو خو هغه وخت بیخي بیا جنازه ورته موږ اخلو د مشروعیت جنازه بیا دوی خوښه چې هر څه کوي او په دغه 18 واړو کاندیدانو پسې ګرځو. یو شرط هم چې تکمیله نه وه موږ خپل غږ اوچتوو په همدغه تاسو سټیډیو ته به راځو مطبوعاتي کنفرانس به نیسو ورځو به دوی ته به وایو ورته به متوجه کوو. موږ په بېطرفه توګه پرته له کمداره او په مسلکي توګه د دوی هر قانوني نقض مخکې کړی او له دې نه وروسته هم کوو ځکه دا تاریخ ده په یو مقطع کې قرار لرو هغه چې سلیقوي مخ ته ځي په هغو هم تېرېږي هغه چې لکه د منګه نهاد غوندې په یو بېطرفانه توګه ځي په موږ هم تېرېږي. موږ خپل رسالات ادا کوو او تر دې پورته موږ زور نه لرو. موږ نشو کولی چې مثلا ورشو له ګریوان نه راونیسو خو دغه مشروعیت هم مشروعیت هغه نشو کولی مثلا ستره محکمه څارنوالۍ اوس که دغه شک موجود وي چې دا کمیسیونونه په دې خاطر لغوه شوي دي چې اسناد شرایط درست نه وو نو ښکاره خبره ده چې د دوی په لاس جوړ شوی کمیسیون خو دا کار نه کوي. تیر کمیسیون خو بیچارهګان خپله دوسیه په دغه کې ده محاکمو کې د هغې خو صلاحیت نه لري نو تاسو خو فقط خپل غږ پورته کولی شئ لیکن څوک چې قانون ورته صلاحیت ورکړی مثلا ستره محکمه یا څارنوالۍ لازمه نه ده چې هغې دا کار وکړي. ډېره زیاته لازمه ده د کمیسیون د نظارت د اساسي قانون ته چې په دې مسایلو کې خپل غبرګون وښیي نظریات ورکړي. ستره محکمه د یوې مستقلې قوې په عنوان باندې هم په مشروعیت باندې تاثیر کوي د دې خبرو دوی باید غږونه د خپله پورته کړي او تر څنګ مثلا نور ټول نهادونه چې کوم دي دا ټول باید په دې موضوع کې مداخله وکړي ځکه چې یو څوک چې ګوره شرط پوره نه کړي د کاندیداتورۍ لپاره نو هغه خو واجب د شرایطو نه ده. نو که نظام د اساسي قانون 4مې مادې ته احترام کوي چې د خلکو په واسطه باندې یو جوړ شوی نظام ده نو د 4مه ماده د دې ایجاب کوي چې دا ټول نظام یو مدونه نظام ده او ټول شرایط هر شرط مثلا 28مه ماده کې کوم شرایط راغلي د اساسي قانون د ولسمشر لپاره دا د خلکو اراده ده دا یو څه دي چې د حکومت ده نه د بل ده نه د لوی جرګې په واسطه باندې خلکو تعهد کړی ده او په دې سره پرېکړه کړې چې که څوک ولسمشر کېږي دغه به شرایط وسي. نو که چېرته دا په نظر کې نه نیول کېږي هغه په حقیقت کې په باطل باندې که یو څه هر څه رامنځته کېږي بنا کېږي هغه باطله ده دا یو حقوقي اصل ده منل شوی اصل ده نو هغه د هغه مشروعیت نه برخوردار نه مشروعیت نه برخوردار نه شي. یو بله موضوع ګرچې زموږ وخت بیخي لږ پاتې دی د نوي پارلمان داسې اوازې دي چې حکومت غواړي نوی پارلمان افتتاح کړي دا کم نتایج چې اعلان شوي دي هغه کسان راشي کم ځایونو کې چې نه دي راغلي لکه کابل او غزني او بعضې نور ځایونه چې دي هغې کې به پخواني وکیلان خپل کار ته ادامه ورکوي او نوي به راشي ځکه دا پاتې نتایج ویل کېږي کابل نه بغیر څو ورځو کې اعلانېږي. داسې پارلمان چې پخواني وکیلان هم پکې ناست دي نوي وکیلان هم پکې ناست دي بعضونه کې به بیخي نه وي دا به څه رقم پارلمان مختصر خپل نظر ووایول تاسو. ښه د ما په آن باندې نوی پارلمان پرې چې تکمیله شي یو صحیح او مشروع پارلمان ټول تکمیل شي ځکه نماینه کېږي. اوس د موږ له خوا نه حقوقي مشروعیت خو نه لري خو ولسمشر کم تعامل چې د 3 کلونو کې له دوی سره وکړل 3 میاشتې د نور سره وکړي تر څو اوس موږ له خلاص سره واقعا مخامخ یو یعنی دا اوس د موږ نظام ولسواکي نه بلکې یو نوی دیکتاتوري نظام ده چې دا اوس موږ سره پارلمان خو یو رکن نشته د
خلکو نو ښه لاره همدا ده خو د یو مشخصه مقطع لپاره تر هغې نه وروسته به بیا نوی پارلمان راځي ولې مکس پارلمان لازمه نه ده په هېڅ حتما صاحب تاسو ووایئ دا خو نو چا خبره اثر چمن سبا دی دا خو موږ ټول قانونونه په خپل ډول سره خو چې زموږ سلیقه دغسې مختلفې زه فکر کوم چې دلته د حقوق پوهان شته دي د دوی مشوره واخیستلی شي او د هغوی په مشورې د دولت یو اقدام وکړي چې هغه قانون سره په ټکر کې دی. صحیح. هاشمی صاحب شما چه میگید؟ خب از ابتدا این پارلمان مشروعیت نداشت، غیر قانونی بود. یک دوره کاری خودشان یک دوره دیگر هم غیر قانونی تیر کردن. امیدوار هستم که از این مصلحت کار بگیرن تا که سیاه از سفید جدا میشه. کابل خاصا امکان نداره به خاطر که قرارش ابطال است و فیصله است. میمونه 14 ولایت دیگه که اعلان نشده لیست نهاییش. ایره اگر جدا کرده میتونه خوب و اگر نه 18 ولایت که اعلان کردن کمیشنر مجرم بره چی فکر میکنه شما که عمل از خودش ابطال است؟ اگر این کسا را به پارلمان روان کنه یعنی پارلمان سابقه را افتتاح کنه؟ دیدگاه فرق میکنه با دیدگاه ما. پارلمان سابقه قسم کمی حکومت اینا تیر کرده که پارلمان که یک سال دوره غیر کاری رو تیر کرد یک ماه 2 ماه دیگه هم تیر کنه بعد از او ایره ببینیم که واقعا حق به حقدار برسه انتخابات کابل هم شده میتونه بره. بعد از 3 سال پارلمان مشروعیت کجا داشته 4 سال که کار نشون میگیرن. امیدوار هستم که اگر نه حکومت کل کارش دی حکومت های ما کسی کمیشنر میشه ارج تعیین میشه فقط ماش بگیره سالها بگیره موتر زیبی بگیره قدرت. اصل هدف سر برنامه نیست که برنامه داشته باشن. دنیای دیگه سر برنامه کار میکنه. مگر شما ببینید که روی جرگه مشورتی در کدام تاریخ بود کجا رفت که از خود انتخابات آل 29 سرطان امکان داره نداره میتونه نمیتونن همه کارا متلس او طرف کسای دیگه در دوحه شده ما هیچ خبر نداریم سر سرنوشت در افغانستان بس میشه. این مشکل دیست که امیدوار هستم که سیاسی نما یکم به سر بخورن تاریخ قضاوت میکنن به خاطر خدا و ملت یک چیز را جور کنن که ما هم پیش بریم تا بتونیم که یک حکومت قوی و مرکزی ممثل اراده عامه مردم و یک پارلمان قوی که نمایندگی از مردم کنه. پارلمان قوی نمایندگی از حکومت قوی میکنه. حکومت قوی حاکمیت قانون میباشه. حاکمیت قانون بود ما راحت هستیم در غیر از این حالت روان است. بسیار تشکر. ډیر زیات من کور مدام سلامت سي ګران لیدونکو تاسو هم مننه تر اوسه پورې موږ سره وئ. راتلونکي بحث پورې خدای سپارم. الله مو مل.